لغمان کې د 50 زره ډالرو په ارزښت د اوبو د څلور ذخیرو د جوړېدو چارې پیل شوې. دغه څلور ذخیرې د اف ای او موسسې په مالي لګښت جوړېږي چې د لغمان ولایت د کرنې اوبو لګولو مالداري رئیس مولوی محمد ولی محسن او په لغمان کې د اف ای او موسسې مسؤول محمد یاسین انوري په لاسونو د پټې پرې کولو سره پیل شوه. دغه پروژې چې کوم دلته موږ ذخیرې جوړوو یا حوضونه دي د دغه غونډیو د دغه ساحې د شنه کولو په خاطر دلته موږ څلور دانې ذخیرې په پلان کې لرو چې په مختلفو نقاطو کې جوړوو او د سیند نه اوبو برابرو. تقریبا دلته 40 هکتار نه اضافه ساحه موږ غواړو چې نیالګي پکې وکړو ساحه شنه کړو. د لغمان کرنې اوبو لګولو مالداري رئیس مولوی محمد ولی محسن هیروټي ویته وویل د دوی په هڅو د اف ای او موسسې په مالي لګښت قرغیو ولسوالۍ اړوند ګنداب سیمه کې د سولري سیستم په مرسته د اوبو د څلورو ذخیرو د جوړېدو چارې پیل شوې. دا د اف ای او په همکاري دا پروژه شروع شوې ده او موږ د اف ای او کارمندانو او مسؤلینو نه نور غوښتنه همکاري هم لرو، لکه څنګه چې دا پروژه شروع کړې ده او داسې نورې پروژې دې ته ورته نور هم شروع کړي. یو خو به دا وطن آباد شي او بل د ولسونو د کار زمینه ورته برابره شي، لکه دلته څنګه چې دغه خلکو ته چې څوک کاریګر دي هغوی ته روزانه هغه د کار په مقابل کې غذا ورکول کیږي، نو دا شانتې نورو موسساتو نه هم تقاضا لرو چې لکه دغه برنامه چې د اف ای او شروع کړې ده دغه برنامو په ورته غوندې نورې موسسې شروع کړي. یو خو به د ساحې خلک د کار نه مستفید شي، هغه کوم منابع دي عاید دي هغوی ته به څه ناڅه عواید لاړ شي، بل به چې دی دغه غونډۍ او غرونه او رغونه چې دی زموږ ستاسو آباد شي په نیالګو باندې په نورو هغو باندې به دا آبادي شي او بیا به چې دی نور چې دی حیوانات او پرنده به تینه استفاده کوي، انسانان به تینه استفاده کوي. نوموړي وویل د دې پروژې په تطبیق سره به په سیمه کې 40 هکتار ځمکه خړوب شي، نږدې 65 زره نیالګیو ته به د کښت زمینه مسایده شي او زر کورنۍ به ترې په مستقیم او غیر مستقیمه توګه استفاده وکړي. هغه همداراز د اف ای او مسؤلینو څخه مننه وکړه چې داسې ګټورې پروژې ولسونو ته تطبیقوي. د کرنې رئیس د اف ای او ادارې څخه په راتلونکي کې دې ته ورته نورو پروژو د منظورېدو غوښتنه وکړه. په ورته مهال یې د پروژې تطبیقونکو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د پروژې چارې د پروپوزل مطابق ترسره کړي. د سیمې اوسیدونکو د اوبو د ذخیرو جوړولو هرکلی وکړ او دا یې د لغمان د ولایتي ادارې یوه ستره لاسته راوړنه وبلله. هغوی وویل په دې سره به دوی وشي کولی چې خپلو ځمکو ته پر وخت اوبه ورسوي، نوي بوټي به نیال کړي او ځمکه به له وچکالۍ وژغوري. هغوی زیاته کړه چې د دغو پروژو په شروع کېدو سره به نه یوازې دغه سیمه سرسبزه او آباده شي، تر څنګ به یې ډېری ځوانانو ته د کار زمینه هم برابره شي. موږ ډېر زیات خوشحاله دي، موږ مشران دي، موږ دغه ولس ډېر زیات خوشحاله ده چې دغه پروژه موږ ته راغله او دې پروژې نه موږ ګټې اخلو. د موږ د غریب ولس په کار باندې مصروفه کېږي او کار به سرته رسوو په خوشحالۍ. په انتفاق سره رئیس صاحب د زراعت موږ ډېر زیات خوشحاله یو، نو دې پروژه باندې موږ ډېر زیات خوشحاله یو. د دغو پروژو ګټه ولس ته داسې ولس ته پکې د کار زمینه برابرېږي، ولس آینده ساحه شنه کېږي، آینده ورته په دې ساحه کې میوهدار بوټي سول دي میوه هغه ورته رسېږي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې نړیوالو مؤسسو سره د لغمان ولایتي ادارې د ښې همغږۍ په درلودلو سره د دې ولایت په بېلابېلو سیمو کې لوی او وړې پروژې تر کار لاندې دي چې دې سره ډېرو وزګارو ځوانانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. یاسر مشتاق، هیرو ټی وی، لغمان.